په خور کې تیر ورځ دغه مطبوعاتي غونډه کې سرکاري خطیب مولانا محمد طیب قریشی وویل وروستو کې د پنجاب ښار سرګودا او تیر کال جنواله کې هم د مذهبي اقلیتونو پر ضد څه قسمه د مذهب توهین تورونه را مخامخ شوي او د هغې نه پس تشدد پیښې شوې وي. دا د مذهب په نوم دهشتګردي ده او دا هر څه حرام دي. موږ به هیڅکله په دې خپل وطن کې چا ته دا اجازت ورنه کړو چې هغه د اقلیتونو خلاف د نورو مسلکونو مذاهبو خلاف داسې کاروایان وکړي. دې ته حرام وایو، همیشه ورته وایو انشاءالله ولاړ یو خپلو د اقلیتونو سره ښه په نره باندې ولاړ. د دې غونډې مقصد د مذهبي اقلیتونو سره یووالی ښودلو، خو په دغه غونډه کې موجود د مذهبي اقلیتونو مشرانو وغوښتل د داسې مذهب سپکاوي په نوم پر تشدد پیښو د وجې د نورو مذهبونو خلکو کې عدم تحفظ احساس سیوا شي. پکار ده داسې اقدامات واخیستل شي چې څوک د توهین رسالت قانون غلط استعمال وکړي او د مذهب سپکاوي تورونه ثابت نه کړي، نو الزام لګونکو پر ضد هم قانوني کاروایي وشي. نو زه وایم چې داسې یو قانون جوړ شي او سخت قانون جوړ شي هغه خلکو دپاره هم چې کوم دا دروغ الزام لګوي او ملک کې کشیدګي پیدا کوي. بیشپ همفری پیټرز هم خفګان اظهار وکړ چې پاکستان جوړېدو په وخت د مذهبي اقلیتونو کومو خلکو پاکستان کې شمولیت خوښ کړلو، نن هم هغوی برابر پاکستانی په حیثیت نه دي خپل کړی شوي او د مذهبي اقلیتونو خلک اوس هم د پاکستانی په توګه نه دي قبول کړی شوي. نو موږ دا وایو چې پاکستان کې کوم بل ریلیجن اوسېږي، بل مضمون اوسېږي، د دې اکسپټیبلټي انټرفیت هارمونی نه زیات، کو ایگزیسٹنس نہ جا، ٹالرنس نہ جا، آغا پکار دے جو منگم پاکستانی بل دلتا، پاکستانی مسیحان، پاکستانی سیک، پاکستانی ہندو، ٹول دلتا اسے گو اور منگا ایکسپٹیبلیٹی پکار دے دلتا. سورج اوڑان دے پنجاب خار سرگودا کی دے مذہب سپکاوی پتورنو دے یو عیسائی پر ضد پر تشدد پیخا مخی تراغلی وا او تیر کال هم د پنجاب جنوالا کې د مسیحیانو پر ضد دغه قسمه پیښې شوې وې چې ملک کې دننه او بهر د بشري حقوقو ادارو غندنه کړې وه. کیمرمن هاشم علي سره صادق قاسم شاه، وی او ای دیوا، پیښور.